بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. امید دارم چې ټول بخیر نن متصلی نوې یوسټډی ارننګ سایټ راوړی دی. کوم چې تاسو ډیلی بیس باندې کې ارننګ کولی شئ. د ویډیو ډیسکریپشن کې به رجسٹریشن لینک وي، باندې کلیک کړئ. تاسو ولته دې پیج ته راشي. دلته به ټول نلونه خپل ایمیل ورکړئ، دلته به لوګین پاسورډ، دلته کنفرم پاسورډ ورکړئ، دلته به سیکورټی پاسورډ ورکړئ، دلته به کنفرم سیکورټی پاسورډ ورکړئ، دلته به انویټیشن کوډ به چینج کوئ نه، او دلته لاندې رجسٹر بټن دی، باندې کلیک کړئ. فون نمبر سره رجسٹریشن کولونه، فون رجسٹر دبر شل د کنټری کوډ سره کېل، فون نمبر او د لاګین پاسورډ کنفرم پاسورډ د غشنې کو پروسس ټوټل کې رجسٹر بٹن باندې کلیک کې. کله چې تاسو رجسٹریشن شل دبر تاسو اناونسمنت راشي، سایډ باندې کې ټوټل ډیټیل لیکل شي. وی ای پی 1 چې سټوریج فیس چې 18.77 یو اس ٹی ٹی پر انټرسټ چې 20% او ڈیلی وټرول چې 3.69 مختلف وی آئی پی یعنی موجود دی. وی آئی پی 1 چې دغه کرنٹ لیول چې زما وی آئی پی 1 دی، او د مینیمم ان لکه مونږ 18 یو اس ٹی ٹی دی، او ډیلی پروفیٹ ریشیو 20% ته سمپلی تاسو دلان ته کده شي. وی آئی پی 2 وی آئی پی 3 اپ ٹو وی آئی پی 10 پر موجود دی. وی آئی پی 10 چې موست پروفیٹیبل وی آئی پی مشپ ته 48% چې ډیلی پروفیٹ ریشیو راکی. سمپلی د وی آئی پی 1 2 3 وغیرہ چې ان لکه کلیک 1 لک بٹن باندې کلیک کې کنفرم باندې وکړل کې دلته ټی آر سی 20 یو اس ٹی ٹی سره کې ودل تاسو ریچارج ایڈریس شو کی دبل دن کاپی کا خپل ٹی ایس 20 ورڈ میں دیتا مینیمم چے 18 یو ایس ٹی ٹی ریچارج کر ریچارج کمپلیٹ میں کلک کس تسو وی آئی پی ممبرشپ چے دغه ایکٹیویٹ شي. سمپلی کرے چتا وی آئی پی ممبرس لے دے بٹ کوائن کم اپشن چے دی میں کلک کس تسو کوانٹیفائی چے دغه سٹارٹ شو الیکٹیم کر تس ڈیلی پروفٹ چے دغه بیسک ورڈ تس تسو ریسیو شي. دل تسو کتی شي 3.6 یو ایس ٹی ٹی چے زما بیسک ورڈ تے ریسیو شي اس دین دین وٹرا دی پر سمپلی می اپشن ترا شل دے وٹرا اپشن بتس سیکنڈ نمبر میں خاری دی میں کلک کی او دل تن ورٹی اسی من کی الریڈی ٹک وین ول د خپل 3.6 عمر بیلنس تا سره ویډرا کول وړه غول دوری کې ول د خپل ویډرا ول ایڈریس ول د سیکورټی پاسورډ کوم چې تاسو رجسٹریشن وخت ورکړو غبوري کې د کنفرم باندې کلیک کې تاسو تاسو ویډرا چې دا ریسیو شي. دل تاسو کوتی 3.6 سټډی چې زما والټ ته بس ریسیو کی او خبره کوچې د کی تاسو ټیم جوړو چې دینه ایکسترا کمیشن اخستې چې لیول 1 ټیم دی، لیول 2 ټیم دی، لیول 3 ټیم دی، لیول 4 تاسو تاسو کمیشن چې دغه شو کی سیمټ ټیم جوړول لپاره به هم اپشن تر شل کلوز باندې کلیک کړل، د ټیم اپشن باندې کلیک کړل، تاسو د ټیم باندې کې ټوټل انفارمیشن شو کی، تاسو تاسو ټوټل تاسو ریوینیو چې کومه ولې شو کی، د ټوډي ارننګ ولې ته نیو کم ټوټل پیپل چې د نیو رجسٹریشن چې کوم کسان کې ادل تاسو ټیم کنټریبیوشن چې کوم کی کوم کسان چې پیسې لګي او تاسو دلته شو کی سیمپلی ټیم جوړول لپاره انوایټ فرند اپشن تر شي. دلته تاسو د لینک شو کی دبل دن کاپی کې خپل فرند وغیرہ سره شیئر کړئ، تاسو ګروپ نه یو کې شیئر کړئ، دا د لینک نه پلیټ فارم سره جوین کړئ، او د انویسټمنټ کې دا تاسو لا پرسنټیج حساب سره کمیشن ملوي کې او دا د لیول 1 لیول 2 لیول 3 حساب سره. دلته تاسو کې 3.6 سټریجز زموږ والټ ریسیوشن د سایډ باندې ټوټل انفارمیشن په ویډیو کې ملوي. اکبر الله پمن.